او د سیاچم پتن د د خیر سره غ د ټانکیان صحیح تر غلې ما چا مرټ ټانکیان توي شو د وبو بندوبست مرټ برابر کړیو نو اتر پلا ډېر دوستانو کومک وکي الله جه په دوا جهان یو وزن وکي خود تر اپتی پر مرټ وات وانی د دې ته د وبو زمينه برابر کو یاندې روان اپته مرټ هغه د وبو د پارچې کم کومک را رسیدلی و هغه خلاص شو نو د ټول دوستان څخه مې هیله دغه ده چې دغه اوبو په باره کې کومک وکړي ځکه چې اوس هم فلحاله دا ټانکیانې د اوبو د مشکلاتو سره مخامخ دي دا ساحه ټول مکمل د اوبو د مشکلاتو سره مخامخ ده او اوبه تر ټولو لویه صدقه ده نه خلاصېدونکې صدقه ده الله به پر دواړو جهان باندې تاسې وزن درکړي نو هر څه ژر چې کولی شي دوستانو هیله مې ستاسو ټولو څخه دغه ده چې دغه اوبو په باره کې کومک لږ عجله وکړي ځکه چې هغه مخکنی صابونه سره خلاص وله او دلته د رش هم بیخي ډېر څه ودي د نور ساحو څخه هم راغلي دي دا صرف د یوې ټانکۍ ساحه ده تاسې درښکار کوم تاسې وینئ چې دغسې دغه ټوله دوی دغه اوبو ته ګرده ناست دي کوچنۍ څخه تر لویې پورې ټوله بس ډبې دي را روانې دي ډکېږي وړي د خپل کورو ځایو ته هغه مشکلات پر پکې نو د ټول څخه بیا یو وار بیا هیله کوم چې د اوبو د پروګرام په باره کې څه عجله مرسته وکړي ځکه چې بودجه خلاصه شوې ده نو چې که ستاسو کومک راورسېږي انشاءالله موږ به نور هم دا پروسې ته دوام ورکړو په مخ به پسې بوځو اوبه به دایما نور چلان دي د خیر سره که د رب رضا وه چې ستاسو کومک راسره وي نور هم پر پاک رب سپارم دا الله په امان.